சிதாடா இல்லைங்களே. அல்லாஹும்மா ஃபிர் லி ஹய்யினா, ஓ அல்லா பஹனோ கே ஹய்யினா ஜ்வந்தி ஜமுங்தா வ மய்யத்தினா அவ மழ ஜமுங்தா. நோ சித்தா ஜான் யா ஜ்வந்தி உடாந்த கிரல் நோ ரதுய் தாலுக் பேதா ஷா அல்லாஹ் சரா. அவ சே ரதுய் அல்லாஹ் சரா தாலுக் பேதா ஷா நோ பியதா டெலிகேஷன் தே தா வஃத் தே சசே ஷோ வஃத் அவ வஃத் அக பக்கார் தே சிம் அக யானி முபாரக் ஹுய் வஃத் தே مبارک بھی قریب بھی آگا چاہتا کہ چا سر بطور وفد تلی دی داغ پا نظر کے رضی قدر و قیمت دی نو وجد بخنا دا حی دا پارا وستا قدر و قیمت پیدا شد یا چھ قدر و قیمت پیدا وای دی مڑی سر را گلی دا کان کاو بخی یا دا ترور ببخی. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا. اور رضی وجد تاس وفد زی وفد تلی ای نو دلتے ہو مسئلہ دا اختلافی فقہی. امام شافی رحمت اللہ علیہ فرمائے مستحب مندوب دادی چی دا اہل جنازہ اڑان دے روانی دا مڑی کٹ ور پسی چاہتا روانی ذکر دا وفد دے سچے دے او وفد کی ناظم سے یا ملک سے دے دا مجرم نمک کی روانی کر رستو نقی سلامو کی التاب سرط السلام علیکم جی والیکم سلام ناظم سے پخیر علی فخیر نکم کاکا سارا چھتے لے اور پسی رادن نشی تپوس کے ناظر سے کر رہا دے کاکا سر رہا گلے دس ہوئی کہ نہ ہوئی نیمام شافی تھے رحمت اللہ علیہ فرمائی دے مڑ کاکا سر روانی اڑان دے شے چھ خدا تپوس کے سنگ رہا گلے نورتا ہے دے کاکا سر رہا گلے دے او بخا دس ہو کوئی امام شافی سو کوئی خو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ دا خدا خدا غی خوی او طریقہ دا او اغا طریقہ پیغمبر خود لی دا چھ امام پسے بسفنو تڑی اللہ تب دا گزارشو دا غرزلان لکی چھ اللہ مغفر لحینا ومیتنا دا اغا کار خو ٹک دے خور دی جو ان دو سوچو کا چھ دی لخیر پسکے دے دیم کارون پر خودی جنازی لرا گلی دی کارون پر خودی چھے دے خیر چکے دے ناوے دے خیر دا کے دے چھے کٹ ور تا اڑان دے کا ادھے ور پسے کا اور تا دے کٹ تا گو رہی او زان تا ڈکٹیشن ور کوا چھے سباب استا ہم دا حال بھی چھے دوی باندے رقت قلبی راشی او دا مرگ دا پارا تیارے ہو کی رقت قلبی راشی او مرگ دا پارا. قرآن کریم فرمائی یا ایوہ اللذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. و او ایمان والو اللہ نو یرے گئے او دا سے او یرے گئے لکا سنگ چی اللہ نو دے یرے دو حق دے as he is deserving for. انگریزی کی چوائیو as he is deserving for لکا سنگ چی دا اغن دے یرے دو حق دے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ او مڑے گئی ما مگر دے اسلام حالت کے مڑا شئی نو مانا دا چھے 24/7 رضا شپا زان اسلام کے دن نساتا اسے نا مرگ دربان دا سے حالت کے راشی چھے وائلیشن و پامالی دے قوانینوں کے وہ اللہ دے بیڑا غرق کی خبر زین کے رالا لگ زور سر دا سمر لوئے کے بار خلق چھے اخدائی رے مرقدون منور کے ٹولا مین ہوائی. حضرت الامام الشافعی رحمت اللہ علیہ بستر مرگ بانے پروتے علماء ملاقات لا قیادت رالل اگوی تپوسک وی کے فاس بخ امامنا وی زمونگ امام بانے سبا سنگش امام دو امت سبا سنگش لیکن مونگ لارچو مریض تو شپدر بانے سنگ عرب دانوی شپدر بانے سنگ وی کے فاس بخ سبا دے سنگک یعنی سار دربانی سنگش. حضرت الامام رحمت اللہ علیہ دے علماء توے کے نئے او بیائے ورتوے اسبحتو راحلا من اسبحتو من الدنیا راحلا وے سبا میں پدا حالت کے اوکو چی دنیا نروانیم سیم دنیا نروانیم اسبحتو من الدنیا راحلا او دوے مجم لے ہوئے وی اصبحت من الدنیا راحلا ولسوی اعمالی ملاقیا دا سو کوئی تیٹولو مرسا کی تیرو دین دا علم و عبادت برس کارے ہو یس مجاہدے کولا ظالم حکمران تبی ظالم بھی سبی
ظالم تے ظالم وی جیل تے رو والٹا کولے خوڑل بغداد نے دا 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 یمن نے روان کرو بغداد تا خپو کی ورطا بیڑایا چولی وی لاسو کی اتکڑای وی امام کارندگان دا خلیفہ اغا ورسر پا اسونو سوارو امام پیدل را روانو او دی خپونے وین روانے وی او چی دا موز وقت بشو ای تا بیز منس کوم امام رحمت اللہ علیہ دا مانزہ دا پارا بے ام نس پڑ دو دا غصبے پہ اشارہ بانے مسکو اللہ اکبر سمع اللہ علیہ من حمدہ او متہم پسو ویتر اہل بیت و مؤیدی دا بنو عباس خلافت ختم ہے دا اہل بیت و مؤیدی نو حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ اگو تڑی راجبہ خبر اکڑا ویزد اہل بیت و محبیم اگئی سر زیادے کی گی نو دا اگئی مخالفت کوم زکوی دا زما د نبی اولاد دے دا د حضرت علی او د حضرت فاطمی اولاد دے دای د احترام وړ دی دوی دے وړ نری چې مونږ سره زیاته وکو ناغه متهم کوي ته شیعه سے رافضی سچې نه امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے لو کان رفضن حب آل محمد لو کان رفضن حب آل محمد فلیشہد سقلان انی رافضو ویکد محمد رسول اللہ آل اولا سر محبت دا رافضیت وی نبیاد جن لو انس دوار پا دی گواشی جز رافضی ما پہو پکارا چھ جن لو انس پا دی گوایو کی چز رافضی ما نوی فرمائل چی اسبحت من الدنیا راحلا ولے کاسل منیت شاربن دا مرگ پیالہ سکون کے اس لگ ساتھ بس بد مرگ پر اشتراشی سبھی ورتا دا مرگ پیالہ سچے سبھی ورتا عربی اور شاعر وہی چی الموت قدح کل نفس شاربوہا والقبر باب کل ناس داخلوها چی دا مرگ یو دا سی فیال دا چیس چاہتاں اللہ جوانور کڑی دا پیال با خام خاص کی کنے بیس کی وی الموت قدح کل نفس شاربوها والقبر باب کل ناس داخلوها او قبر یو دا سی دروازہ دا چی ہر یو سڑے پی ننوتن کے دے کدا سی ندا لیکن زور سر نو امام رحمت اللہ علیہ فرمائے اصبحتو من الدنیا راحلن سبا میں کدے آلت کے دنیا نروانے والے کاسل منیت شاربن دمرک پہ آلہ سسات بعد بے ملک الموت راڑی او ماتا بے اس کئی چدا اس کا نوزے بے اس کا والے سوئے آمالے ملاقیاں او خپلو ناکارو آمالو سر لقاو ملاقات کا ان کے مال تا جرد شمنا اللہ برا تا پیش کئی داستا عمل دے ولی سوئے آمال ملاقیاں دناکار آمالو سر لقا کا ان کے وغل اللہ واردن اللہ تا پیش کئی دن کے فلا ادری اتسیر نفسی الالجنت فا اوہنیہا ام الالنار فا اغزیہا وے ماتا پتہ نشتا چی زمان افس با جنت تزی چی مبارک باد ور تورکم او کدے با جانم تزی چی تازیت او غم رازی ور سروکم چی تازیت دا خوی ماتا پتہ نشتا دے با جنت تزی چی سور تورکم مبارکی ور تورکم او کدے با جانم تزی چی تازیت ور سروکم افسوس ور سروکم ہمدردی ور سروکم او دیکھو رڈیو دا آلہ پائے شہرو دیوان علماء شافی در سرشتا شتا در کتاب دے دا شعر صحیح وَتَعَازَمَنِي زَمْبِي فَلَمَّا فَكَّرْتُهَا تَعَازَمَنِي زَمْبِي فَلَمَّا فَكَّرْتُهُ او فَلَمَّا قَارَنْتُهُ بِعَفْوِكَ رَبِّي كَانَ غَفُوكَ عَظَمَ ایٹلو شہرو وَتَعَازَمَنِي زَمْبِي فَلَمَّا قَارَنْتُهُ بِعَفْوِكَ رَبِّ كَانَ غَفُوكَ عَظَمَ فَمَا زِلْتَ زَا غَفٍ وَأَنْتَ لَمْ تَزَلْ
تجودو وطافو منتن وتكرما فلولاك لم يسلم من ابليس فلولاك لم يسلم من ابليس واحد لانه لم يسلم منه صفيك ادم وزما غنا هنا دا پما باندې ډیر لویو لګیدل چې زه ډیر ګناګارم خو یا الله بیا مې ستا مغفرت عفو او معافی ته وکتل نو مقابله مې وکړه نو ستا معافي د ما د ګناونو نه ډیره لویه وه. یعنی معنا دا ده چې زه په خپل عمل باندې تکیانو کوم ستا په عفو تا ته در روان یا. تعظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك اعظم. نو محترم ورونو عرض میں کو استاد خدمت کے چہ اس یہودو اغیوے یکفینا کتاب ربنا مولد خدای کتاب کافی دے استاد تا پیغمبر تم ضرورت نشتا او ہر چیز عیسائیانو ناغوی اوے وی یکفینا المسیح ولا نحتاج الى کتاب وی منتد کتاب ضرورت نشتا مسیح ابن مریم دا پار کافی دے. ناغی کتاب نزان لا تعلق کرتے ہو دے انجیل بیڑا کر ککڑا ای بھی کتاب ضرورت نشتا بس مسیح اس مسیح ابن مریم سرے تردی انداز عقیدت پیدا شو چی اگر نے خدا جوڑ کے خدا زویتی جوڑ کے یہود ہلاک شو عیسائیان ہلاک شو یہود ہلاک شو ترا لگ زور سرم صحیح او سمون ضرورت سرے کتاب اللہ تا او رسول اللہ دوارو تا کتاب اللہ تا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یو موقع باندے صحابہ تے تپوسک وے او دا اللہ پیغمبرا چے کلموں تا ضرورت وی مسل را پے خشیتا ترا منڈکو تان جواب والو وے جتا اللہ طرف تروانے مونگ بسکو تو خدای طرف تروانے نو مونگ بسکو دا دوالو جہانو سردار ورطاو فرمائے وے ترکتو فیکم امرینے لن تزلو ما تمسکتم بیما وی تاستم دو سیزون پریخو دیدی که تاسو دا مضبوطی آسرو نیولن گمراه بنشی خطا بنشی کتاب اللہ و سنتی یو دا اللہ کتاب یو زما سنت یو دا اللہ کتاب قرآن کریم فرمائے یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ وَاطِعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خیروں و احسن تاویلا. اللہ تعالیٰ فرمائی دا اللہ اطاعت کوئے قرآن منئی واتیق الرسول دا پیغمبر اطاعت کوئی سنت منئی وولی الامر ملکم ابن مسعود فرمائی ارباب اختیار دا غی اطاعت کوئی ارباب اختیار وولی الامر سو لگ زور سر خو اختیار دو کسمئی اختیار یو حکومتی اختیار وی یو علمی اختیار وی دی وجہ ابن مسعود اولی الامر ترجمہ کئی وہما السلطان والعلماء وہما السلطان والعلماء او دا عربی او شاعر وی چی ان الملوک لیحکمون علی الورا ان الملوک لیحکمون علی الورا وغلی الملوک لیحکم العلماء چی بادشاہان پا عوام فیصلے کئی عوام تا قضا کئی خو علی الملوک لیحکم العلماء بادشاہان بان حکم کئی علماء دا دین علماء خدا اغا علماء چی بادشاہ تا ٹیٹی گی را ٹیٹی گی نا ابن مسعود تا نبی علیہ السلام وی ایاکا و ابواب الامراء وی ابن مسعود دا حکمرانان و دا مالدار و دروازون ازان بچ ساتا دا حکمرانان لگ زور سر دا حکمرانان و دا صحیح خبر زین کرا رہا تاس پر خبرو خفا ہو نہیں ما براز یوزائی ہوئی دا خرس تاس مدرسہ و کلاو دا خو مدرسو تا لولو دیوالو دی مائک ازما حکومت را دا مدرسو دیوالو نو بغور دوم سبکو اسی پا دید خاموش بنای چادنان خان نہیں رہ گئی کسنگا دا مدرسو دیوالو نو نشتے لدی غالیم کلاو دا
نو مازه د مدرسې دیوالونه بغردوم زکه چې لولې دیوالونه دي نو دا بهر خلک وای چې خدای دن نه د مولیان سکی صحیح ادا دن نه مولیان چې دیم د مدرسې نه بهر نه وزي چې عوامو سره خلط مل شي نو دی ته هم پته نشته چې هغه سکی نو دا بس یو دوه طبقې ډیولپ کیږي یو د دیوالونو دن نه یو د دیوالونو بهر امت به کوم ځای جوړیږي او ته دوه طبقات ډیولپ کې او تفرق دی نو زه همیشه علما او طالبانو ته وایم عوامو سره خلط مل شي دلته دې پټو ته وځئ دی سره کینئ دا ډېر ښه خلک دی دا ډېر ښه دا زمونږ مدرسې ټولې ابادی دي دا د چاو پیسو ابادی دي لږ زور سره وایې دا زمونږ سپینې جامې دا چېرته نه مونږ اغوستې دي عوامو نه ما یو ځل مولانا سنجان صاحب ته خبره کړه نه هغه قاضي صاحب الله تعالی علما سره دا احسان کړی دی لیکن دے چنگان و پشان وے دے دے جامے دے زانے یا خوراک دے ڈیرانے مائے شیخ سے دے جامے دے زانے سنگے وے دے دوبائے سعودی عرب رمے دا زانا اور رازین ورکے ہوئے لے کپڑے دا زانا اور دا غی استلاوا یعنی دے دے تخکیر دے پارا بنوے خدا دا غصہ وے دا دوبائے ہاں وے دا تو بھائی سعودی عرب نہ سنا اور راجا کپڑے والا اور کئی اب یہ خوراک ہو دے کور ڈیر کم تر کئی روزانہ شامل مئی میں عزیزانو دا ٹول کا خلق ہو گیا خنو دا ٹول کا خلق ہو عزیزانو ناز میں کو چل اللہ تعالی فرمائی یا ایہا الذین آمنو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اطاعت دا اللہ کوئے اطاعت دا رسول اللہ کوئے و اولی الامر منکم دا حکمران او دا علماء اتباع کوئے خب یا حکمران دا خبر بیار ساتھی چی اگا حکمران چی دے پا عوام فیصلہ کئی خود پخپل سرنگون بھی دا علماء فیصلہ تا دے پخپل سر ٹیٹے بھی دا علماء فیصلے تھا کہ ابن مسعود سے بھائی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صنفان من امتی سوئی صنفان من امتی اذا صلحا صلح الامر کلو و اذا فسدا فسد الامر کلو الا وهما السلطان والعلماء رواه الدیلمی دیلمی حدیث نقل کرے چه سنفان من امت زما امت کے دو ڈلی دی چه دی ٹکوی نو ٹول امت با ٹکوی او کدی خراب شو او حضور پاک فرمان یو ارباب اقتدار او بل علماء یو ارباب اقتدار او بل علماء اگر ارباب اقتدار اگر دی دی جان و مال محافظی او دا علماء دا دی دین و ایمان محافظی نو کدی خراب شو جان و مان پا خطر رکے دے کہ علماء خراب شو دین و ایمان پا خطر رکے دے خبر مزین کی رال تس پدی خبر خفا خو نہیں او کہ خفا ہم یعنی ما خود سر کی خبر اخلاص کرے سبانہ بلد بزم واپس ہاں صحیح ہاں سنفان من امتی اذا صلحا صلح الامر کلو و اذا فسدا فسد الامر کلو او دیلمی بل حدیث نقل کرے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ان الاسلام و سلطان تو امان اسلام او حکمران دا دو برغ رون دی دا سری دا دو برغ رون دی جوڑوا ٹوینز دا ٹوینز دی ان السلطان والاسلام تو امان فالاسلام اس والسلطان حارس یو بلڈنگ دے دا اسلام دا غی بنیاد دے او بادشاہ یا حکمران اگر دے بلڈنگ محافظ دے چوکیدار دے اسلام بنیاد دے او بادشاہ محافظ دے چوکیدار دے وما لا اصله يهدم وما لا حارس له يزيع حضور پاک فرمائے دا کم بلڈنگ چی بنیاد نہیں دے نڑی گی ورزی گی او دا کم بلڈنگ چی چوکی دار نہیں دے ضائع کی گی چاہتے کڑکے اڑے چاہتے دروازہ اڑے چاہتے نا راڈ اڑے چاہتے خوچ اسے پلاس ورزی صحیح دا بیماری کا ان سکولوں نے اسپتالوں چی ہاں یو کال بعد آسے چی کانڈا راز سی نا خلقے
خخته و تخته نو فرمای واطيع الله واطيع الرسول و اولي الامر منكم فان تنازعتم في شيء كستاسو خبره کې تنازع رااله فردو الى الله والرسول نو دي زي بظاهر تاسو کله کې تکرار چي شوی دي بظاهر صح کاری چړوان دي الله وي قران او حديث منه دلته وي قران حديث ته بیا لار شي چګړم پیدا شو قران حدیث ته یعنی ال ته قران او حدیث منی چې کوم شی پکې واضحی دلته قران او حدیث ته واپس لاړ شي استنباط او اجتهاد غلط نه وکي خو څوک به کوي ها مجتهدین څوک به کوي مجتهدین کما بلړنا څه شي کما مونږ به ټول خلق د خدای په قهر اخته کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل چی یادم الاسلام سلاسن دریک اسم خلق داد اسلام بلڈنگ لڑی یا دریک اسم حرکات داد اسلام عمارت نڑی سو کس اسم خلق نمبر اول زلت العالم خویدل د مولا داد اسلام بیڑ غر کئی خدای نے کی زلت العالم خویدل د مولا وجدال المنافق د منافق بحث کول پدین کے و حکم الائمت المسلین یار سکی بکی سڑے ہو او دو گمراہ حاکمانو دو گمراہ کون کو حکمر او حکمرانان و حکومت دا دے اسلام بلڈنگ نڑائی اللہ تعالیٰ دے منگ دا زلت دا علماء نبچ کی اللہ تعالیٰ دے منگ دے جدال دا منافقین نبچ کی او اللہ تعالیٰ دے منگ دا مزلین و حکمرانان و دا حکومت نخلاص کی او دا یون دے زمان نکو اب کلا کلا غصہ شن آغا بھائی ککلی کیا دلون مو بھو مرکڑے ہوئے ٹول کلے پہ ڈک دے نو بس خوچی یو زیب بل راضی نو مونگو دا خوبا بل عذاب اخت شو نو بیا مونگو دے لڑکا ہو نو چی بل شی نو بل داغن آزیاتی نو بس اللہ تا متوجہ شی جناب آخری خبرہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فلا تشغلو انفسکم بالدعاء علیہم چی حکمرانان نتنگ شی حکمرانان فلا تشغلوا انفسكم بالدعاء عليهم نصر پغوی تب دعا گانے مکوی وقت زیا کول دی واشغلوا انفسكم بالتضرع الی حدیث قدسی دے واشغلوا انفسكم بالتضرع الی اللہ تعالیٰ فرمائی تا غلط دروازہ ٹکے سما دروازہ اٹکا ما تا اجاڑا کہ اکفیکم ملوککم چنے ظالم نر اخلاص کم ما تا اجاڑا چرا زان مونگا اس دے کہ غلط دروازے ٹکا ہوئے دی وجہ سکار نے کی جی خدای دے مونگا صحیح دروازہ ہو خی صحیح دروازے واسے اللہ دا اللہ اتاس طول لڑیر خیر در کی خدای اتاس دوئر خوش آلہ کی دے علماء حضراتو دے حسن اعتماد دے کنی ما تاس تاوی زی ودنا طالب ام اللہ دیو کی چتر مرگ پوری طالب پاتے شم آمین ہوئے کن زکر چتر دعا میں اکنے چتر مرگ طالب پاتے شم نو دے مولا یعنی مقصد چې مولا سره کمپټیشن نشته مقابله هغه ته خطر نشته هغه ته نو چې خطر نشته نو امین وای بیا صحیح خردی تقاضا وا چې د حدیث او د تفسیر اجازت نو دا چون کې زمونږ د سلف او طریقه ده ورنه من انم کې من دانم البته دا به وشي چې زما سند بلګ تاسو نه عالی وي عالی په دې اعتبار نه چې زس لوی سړی یم زما استادان لوی خلک وو صحیح او دا اغوی لنک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا نسبتاً نزدے دے نسبتاً نزدے ادا علو سند دا زان لے و برکت لری علو سند زان لے و برکت لری نو ہرچی حدیث تا تفسیر دا ہرچی گویا دا حدیث سند دے نو ما تا دا اجازت میلا او دا حضرت شیخ الحدیث محدث دارالعلوم دے و بن او بانی دارالعلوم حقانیہ حضرت شیخ الحدیث استاد العلماء مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علینا اغت اجازت دا حدیث ملا و شیخ الاسلام والمسلمین حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علینا حضرت مدنی رحمت اللہ علیتا دا حدیث اجازت ملا و دا شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب رحمہ اللہ نا اغوی تا اجازت دا حدیث ملا و دا حجت الاسلام والمسلمین حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علینا حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیتا اجازت دا حدیث ملا و دا حضرت شاہ عبدالغنی صاحب نوم و دا مولانا احمد علی سارنپوری نا مولانا احمد علی سارنپوری دا بخاری محشد ہے او دے دوارو تے اجازت دا حدیث ملا او دا شاہ محمد اسحاق صاحب نا شاہ اسحاق صاحب تے حدیث اجازت ملا او دا حضرت شاہ عبدالعزیز نا حضرت شاہ عبدالعزیز تے اجازت دا حدیث ملا او دا حضرت الامام ولی اللہ نا او دے امام ولی اللہ دا حدیث سند ترمذی پر سر نکلے کنے دے نکلے
دا سیدا نغلی کله ویلتا بیا دویم اجازت دا حدیث ما ته ملاو جامع المعقول والمنقول حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب رحمت اللہ علیہ صدر المدرسین دار العلوم حقانیہ اگوی تم اجازت دا حدیث ملاو دا شیخ الاسلام حضرت مدنینا نور سند یو شان دے درہم ماتا اجازت دا حدیث ملاو دا حضرت فقیح زمن مولانا مفتی محمد فرید صاحب زروبی رحمت اللہ علینا اگوی تا اجازت دا حدیث ملاو دا شیخ الحدیث مناصر الدین صاحب غرغشتوی رحمت اللہ علینا حضرت غرغشتوی تا اجازت دا حدیث ملاو دا حضرت مولانا حسین لیسے و خواجہ قمر الدین صاحب دوارونا حضرت خواجہ قمر الدین رحمت اللہ علی تا اجازت دا حدیث ملاو دا مولانا رشید احمد گنگوہینا حضرت گنگوی رحمت اللہ علی تا اجازت دا حدیث ملاو لکہ دا مولانا قاسم نانوتوی ہم دا شاہ عبدالغنی صاحب نام دا مولانا احمد علی سارنپورینا او اگوی تا اجازت ملاو دا حضرت شاہ محمد اسحاق نا شاہ محمد اسحاق دا شاہ عبدالعزیز نا حضرت شاہ عبدالعزیز تا دا شاہ ولی اللہ نا سلورم اجازت دا حدیث ماتا ملاو دا حضرت مولانا محمد علی صاحب سواتی رحمت اللہ علینا اغت اجازت دا حدیث ملاو شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمہ اللہ نا حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب تا اجازت دا حدیث ملاو دا مولانا خلیل احمد صاحب سارنپوری نا صاحب دا بذل المجہود او خالی خلیل احمد صاحب سارنپوری تا اجازت دا حدیث ملاو مولانا رشید احمد صاحب گنگوہینا او بیا اڑان دے سند آغا شان دے او پینزم ما اجازت دا حدیث اغست دے یعنی دوی نخو میں حدیث ویلی اجازت را کرد صحیح امنگا دا علماء زمرہ کے خلق دلوی عالم نے رکھا تاسو ما تا حکم کرد تاسو وڑو کی طالب نے تقاضا کرد ما دلوی عالم نے تقاضا کرد تو ما تا اجازت را کے ناغا اجازت را کرد دا حدیث محتمد دا علوم دے بن حکیم الاسلام مولانا قاری محمد طیب سے رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا قاری محمد طیب سے بغت اجازت ملاو دے امام العصر بخاری زمن علامہ انور شاہ کشمیری نا حضرت کشمیری تے اجازت ملاو در شیخ الہند صاحب نا او بی اڑان دے سند دا حدیث دغه یو شان دے ہر چ مسئلہ دا تفسیر دا نما تے اجازت دا تفسیر ملاو دا حضرت شیخ القران مولانا عبدالحادی صاحب شاہ منصوری رحمہ اللہ نا حضرت مولانا عبدالحادی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تا اجازت دا تفسیر ملاو دا مجتہد فی القران حضرت مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نا حضرت مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تا اجازت دا حدیث دا خواجہ اجازت دا تفسیر دا خواجہ قمر الدین صاحب نا ملاو نیک بنے گا مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی نا ادم مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی چے کم سند دا تفسیر دا حدیث تے دغه سند دا حدیث ہم دے او دغه سند دا تفسیر ہم دے نو سوک چې مار دی وړ غنی چې په دې سند باندې حدیث پر شاګردانو ته وای نه غوي ته ما طرف نه اجازه ته او الله انسانا فی ادعیت الصالحه خو په صالح دعاګانو کې او ما نه ری الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول محمد و علی اصحاب اجمعین اللهم ربنا احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره خدای دا مدرسه خاده و بادکه خدای دا مرکز د علوم دې مرکز د علوم یو ساته قیامت پورې خدای دې ته مزید ترقای ورکي الله د دې محترم صاحب عدنان خان عدنان خان ته مو سره سبق به وي نو دا مدرسه دا ولاړه وا تقریبا بند وا نو ما ته وي مې ته کری خان اے ما یل ته ټول خانان دې ټول نیکان خلق دي صحیح نو مې ته چې زی نو دا مدرسه به شروع کې نو دې ویجی ما به خلق اعتماد نو کې ما ورته ولي بوږي کې اعتماد وي خلق بوي چې دې مہما چې دا دور وګه سند درک خلق بسنګ وای چې دې مولا نه دې دې سراجی خوای که خینه وای او چې کوم مولا سراجی ویل شي نو بس دا مولای صحیح شو ازمو یو مولای سه مناغه دا پڑھا اوم دا پڑھا اوم دا پڑھا بل مولا له غوسه ورلا وې زما دې له من چې بیزاوی پڑھاو کې صحیح شو وی ایمان به دې له مالوی بیزای په دې سراجی کې ایمان معلومی دی صحیح شو نو ما ورته الله دل خیر ورکی بلکہ دې کلی ټولو خانانو او ټولو عام مسلمانانو لا زنانه او نارینه ورته الله خیر ورکی دا مدرسه نه صرف دا چې روانه شو بلکہ مخ پوړان دې لاړه ان شاء الله خدای ترقی ورکړه نو تاسو چې دې مدرسه کې مرګرتیا کوي الله تاسو له خیر درکی تاسو د طالبانو خدمت کوي دې طالبان لري الله تعالی علم او عمل دواړه ورکی خدای دې تاسو د مشکلاتو ازالو کی مقصدونو کې مقصد براری د حاجتونو حاجت روایي د مشکلاتو مشکل کشایی الله تعالی دې دا ملک د فتنو نه محفوظ کی خدای دې ملک دین عملی کی خدای دې ملک دین عملی کی زه خو الله کدا بوام چې خدای دې دین عملی کی د فضل الرحمن سے پلاس میرے درد کی دوا کرے کوئی ابن مریم ہوا کرے کوئی بس سوک ابن مریم پکار دے چھ پدے دا خدای پدے ملک جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کا نو یو خدا را چھ جماعت با پردائی نزکو زمان مون پدے جماعت کی فضل الرحمن دو وجی بگزور سرا فضل الرحمن بس سبانی بیا با جمعیت کی نہیں ہو یعنی زب جمعیت کی ہوں چھ کل حضرت مفتی سے جوندے ہو مولا غلام غوث سے جوندے ہو نا غیل لار الوفات سے مون جمعیت پرے خود صحیح نو جمعیت کو زمان مسلک دے دا زمونږ ذمہ داری ده دا زمونږ د بزرگانو میراث ده دا کوم سند چې می تاسو ته وې دا د ټولو میراث ده
نو چې وسړی هغه مولاوی او هغه جماعت پریدی جما او بیا زما دام خو خنه ده چې دا وې د پټانه موستو د اصول خلاف اصول خلاف پر ټیک ده ندی کول پکار خدای استل زما خوخ نه دی دا استل ز تاسو بس اخیری او خبره کوم انا حمید میا صاحب زمونږ امیرو سوک د جامع مدنی محترم صاحب د مولانا محمد میا صاحب دی مولانا محمد میا صاحب دا مفتی محمود صاحب استاد ده صحیح ارچا استاد دا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا اغه استاد ډیر لوی عالم او دی آزادۍ لوی مجاهد دا غزوی مولانا حمید میا صاحب رحمه الله شیخ ولدیز د جامع مدنی د زمونږ امیر یو دور کې نزور سره د شپې ناستو بر شپې ود کېدنه نزور سره ناستم د شپې زچ مو ډالم بس سره به ناستم نه اده بل اک سات پس خپل خادم ته وي د خادم نوم ریاض یو صالح نوجوان وي ریاض و بھائی قاضی صاحب کے لیے وہ ٹرک کڈے والی چائے بنا کر لائیں نچینی میں گھنٹوں پہ آتے وہ ریاض آپ کہاں گئے بھائی وہ ٹرک کڈے والی ایک اور پیالی لے آئے دیکھا تھا پتہ چل رہا چائے ڈے رکھو خالا برسبوں سر تو شپین آرس تم نہ مختلف قاضی سے سو خاتون راگ لی جماعت نہ یو پاگے کیوں نہ یو سڑی یو کس جماعت مل گری چمے جمعیت کے عہدے اور بنیادی رکنیت سے اس مستعفی ہو رہا ہوں نو مولا حمید میں سے پھر الیکل وے عہدے سے درخواست دہندہ کی استعفی قبول ہے دو دین دا استعفی ما قبول ہے مائی جی دے خود رکنیت تم استعفی ور کی نو عزت رکنیت استعفی سنگ قبول کم دا لس نکات تھی پدی کی ڈم بنے خبر ادارا چھ خدا دین دے پار بجد جو دو کم نزد دل داد ختم تے خدا دین دے پار جد جو دم کوا دا رکنیت سنگ ختم ہو ابھی دا سڑے پہ خبر پوئی نہ دے رکنیت نہ سڑے سنگ مستعد مانا دار چھ بس دے اسلام نہ برات اعلان کو لیکن دو دستخط پہ دے اسلام پانے کرے دے تاسو فارم کی دستخط سے کرے تو فضل الرحمان وہ کرے دے لیکن فضل الرحمان وہ کرے خود سے پری دے خدا تو کو رزر تو سوان سے پری گے دے صحیح نو جماعت کی دا اونچ نیچ راضی اختلافات ام راضی کندے راضی بے خصوصاً چھ مفادات پہ کہ میں اس کے انوال شی نو خلق یو بل زان دا پارا خطرہ گڑی کنه غنی لگ زور سره کنی زما په دور کې زدی ته ذکر کړی دی خلا عدنان خان ولا سره خدای نوجوان ایڈورد کالج کې دی نوجوان لنګ رضان کالج کې زوی بوتلم نو بیا دې کالج نه استو زبې چا بوتلم نو خو مون مارشل الله سره مقابله وا نو یز بچا یونیورسيټ ته بوتلم او یا به کالج ته بوتلم ما والته بیانو کړه هغه به سوال استو وی دې ستا کاف شو زکه وی دې شر پسند را اوسلو صحیح ده نو دیم دوم شر پسند بوتل دے مستو نو بہر تقدیر آغا دور کی آغا دور کی دے مرگر جد جہد کرے دے اللہ تعالی دے لے خیر ور کی اللہ تعالی دے لے لے خیر ور کی اس چم سو جد جہد کے اللہ نو دتا معلوم ادا چہ آغا دور کے زبیار جبے طلبان آباد دے جمعیت العلماء ہم ذمہ دارو د جمعیت د ضلع تحصیل تنظیم بمکو سوک نس امارت تا تیارو نہ بلے عہدے تا تیارو ما بوئے مولوی صاحب تب ضلعی امیر وے نجی زن شم کولے تب بل سوک امیر کا زب اور سرکار کو تب جن سیکٹری نجی نہ ماں معاف کا زن شم کولے اب اسمبلی در پتہ رہا دے اسمبلی ٹکٹوں ماں سر جیب کیوں صحیح ازب کل پر ٹکٹر کے سوروم کل پر ڈاٹسن کے کل سوزکی کے کل پیدا کل پٹانگا کے دل تم یورس پر ٹکٹر کے راغلے سلام ٹوڑے کپڑے میں خرابی ہوئی دل تم میزور گیا دا غسل جنابت اول کو مگر نہ پس بیان کو دیکھا میں ٹریکٹر دا ٹول جامع رلس خاک کرے صحیح دو غربت دورو صحیح نو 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 بیا گویا اگر ٹکٹ ما سر بو جیب کی مرگر رو بے مشرح نہ بے لگے پیسی جمع کرے آگو داخلہ دے اسمبلی و 500 روپے نو زب دی مولی سے پسران دو پسے بران دو پسے بران چے تب صوبائی اسمبلی تو درے آبو جی بل سو کدر وی زدہ کارنکوم نشم کولے صحیح زمان وس نیشتا نہ میں ورتا ارادہ تھا او زب جی رتش پکار کوں بل سو نہ ما تو پتہ چھ غریب سڑے دے نہ ما 500 روپے راو وستے نہ غم ولا ور کڑے مے دا فارم دے دا تے ڈکا اتبا نہ غو پتہ و دیتے چھ پاس کی گنا صحیح سو کو اخلاص او سو پتہ و چھ پاس کی گنا نو بس تولو با لکہ دمئی پشان بترخ کی وتل ویزن نو کوم بل سو ہو جتا سو کلا پتہ لگے جو سو پاس کی او پراڈو کی گردی سکی گردی ما سر یو جی پوچھ دو قومی اسمبلی ممبر اگر دا سے اوچھ دو خر نیس وردی بدتر ہو یاد دے کہ یاد دے صحیح شو از اگر روزانہ تلم رات لام اسلام آباد کے نا پاتے گے لما اگر بنیادی کار مولائی ہوا نو خود درس لبا رات لام اجلاس لبتم واپس اجلاس لبتم واپس برا نو باہر تدبیر اگر وقت پمینت مامدہ سے کسان اس ما تا مرگری وی وی جی
اسمبلی ٹکٹ خلا پریدا د جماعت پا اودو بان جنگ کئی اوی دیو بل دی عزتونو جنازی وباسی انا للہ و انا الی راجع نبی او کسران تپوسک مولیان خوم دا نواری لٹھائی گنا سکئی نو چی دا جی دا پا اودو بانے ولی دا جگڑا ممبری کو ٹک تایی که تنخواہ ملاوی گیا مراعات ملاوی گیا مانیٹری کو انی پکی اموی سی پکی مانیٹری ناغی بانے خوی دا پا اودو مائدائی میقات تے خدای رخوار کردن تنورت احرام تڑی او مائدائی تا پتر کپا دی احرام دا غسی ورطیر شن بس جنایتو شو ادا دا سی جنایت تے چی پا گیاد بگڑوں بیا نخلاسی گی صحیح شو بلکہ پوخ پا بدنم نخلاسی گی نو مائرد دی وجی پا دی او دا جنگ کئی چی کنزلہ کی میں او دا پیدا کلا ہاں یہ لفظ بمی وی خبرہ ہمیں اوردی زبان چیزوں میں الیکشن کوم واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین